دی بنی اسرائیل کې یو خزوا او دا ډیره بدکار وا. الله تبارک وتعالى ورته حسن هم د انتها نزيات ورکړو ډیر زیات حسن ولا الله تبارک وتعالى ورکړو. نو دا څومره حسن چې ور الله ورکړو کنه نو دومره دی کې بدکاری مزيات وا بدکاری مزيات وا او په دې بدکارۍ باندې په دې دومره پیسې پیدا کولې کنه ځکه چې غټ غټ خلک په ولراتو چې دې ځان ته یو لوی محل جوړ کړ او په هغه کې یو تخت جوړ کړ او دا په هغه تخت کې ناستله لکه د بادشاهي په هغه تخت باندې به ناسته وه په هغه تخت باندې به دا کېناستله او په هغې به ناسته وه چې بدکارۍ له به کوم خلک راتو بس د هغې سره به یې بدکاري کوله. تا دې مشغله وه ډیره پیسې جمع کړې وه حسن هم و مال هم و بس عیاشۍ یې کولې. د الله تبارک وتعالی قدرت او په دې بني اسرائیلو کې یو نوجوان الکو نوجوان بې واده الکو نوجوان دې ورځ د دې د دې کور په دې مخه تو د دې د محل دروازې او ګیټونه کوله وو او دا په دې کور کې مخامخ ولاړه وه. د هغه بې اختیاره نظر اوچت شو په دې ولګېد چې دا یې ولیدله سترګې ښکته کړې خو د دې هغه حسن او هغه شکل سرت د هغه په ذهن کې راغې د هغه زړه تفریح وت د هغه زړه تفریح وتو هغه شکل صورت او د هغې هغه حسن د ده زړه ته پرېوت سر یې ښکته کړو استغفار یې شروع کړو لاړ لاړ خو د دې هغه شکل صورت د ده د ذهن نه نه وتو. چېرته ذکر کوي هم د دې شکل صورت مخې له راځي چېرته په تهجد ولاړ دی هم د دې شکل صورت مخې له راځي. نوجوان په عبادت کې ښه زور ولګاو ښه زور یې ولګاو روجي ونیولې خو ښځه ته یېره نه شوله حتی در دې پوري چې ځان له سزا ورکول شروع کړو سزا ورکول ځان له شروع کړو پرله پسې درې درې څلور سرو روجي مسلسل په نار ونیولې روژه ماته یې په کیم نه کوو پښیمانۍ په کیم نه کوو ځان له سزا ورکول شروع کړو چې دا زما په ذهن کې سره راغلي دي. لیکن د هغه د ذهن نه د ښځې هغه شکل صورت نه وته بس دا فیصله یې وکړه یاره زما په عبادت کې اوس زړه اسې نه لګي زما دغې ښځې له اوس ځم اوس دې ښځې له ځم. هغه پیسې پیدا کړې څومره چې د هغې پیس و د بدکارۍ نه اعوذ بالله هغه پیسې مایسې پیدا کړې او لاړ دې ښځې له چې دې ښځې له لا او هغه پیس یې ورته ادا کړو ورې کړو او دې ورسره خوا ته کېناست چې دې ښځې ته وکتل او بیا یې ځان ته وکتل او ګیر چاپېره دې محل ته وکتل د زړه دنیا یې بدله شوه دې زړه کې ولا الله یو خبر واچوله اے ته به په مسله نه وې ناستو اے ته به په ذکر اسکارو کې مشغول نه وې ته خو به الله ته په ژړا وې ته خو به په مسله ناست وې اوس د یوې بدکارې ښځې سره یو نامحرمې ښځې سره د هغې په پالنګ ناستې دا څه کوې دا لږ د زړه دنیا بدله شوه دې څه وایي ټوله توجه یې راله خرابه کړې ده. خا الک ما نه بیا خبره ګډوډه شي مصیبت را پکې دا دی کنه دا غلک د زړه دنیا بدل شولا چې دا زه سکوما دا زه سکوما خیر دی خو ذهنی برابر نه دی کنه اوا په دې کې د سترګو نه د الک وښ کې روان شي زنانه ورته وي ولې ته خو ژاړې بس هغه الک ورته وایي ټیک شو زه لاړم ښه زه ځمه زه ځمه هغه ښځه ورته وایي چې کوم مقصد دپاره خو راغلی هغه خو وکړه بیا ځه خبرې را سره نه کوي مه کوه خو پیسې مې در نه اخیستې چې د کوم غرض دپاره راغلی خو وکړه که نه. هغه الک ورته وایي نه زه د خپل رب نه یارېږم زه د خپل رب نه یریږم چې دا خبره وکړه د الک بدن په لړزیدو شو زه د الله نه یریږم زه د الله نه یریږم. ښځه ورته وایي وایي ته خو عجیبه انسان یې زما چې څومره ژوند دی څومره ژوند دی ما له دې ځای له چې څوک راغلي هغه د خپل مقصد پوره کول نه بغیر بیا واپس نه دی تللی
هم خپل مقصد یې پوره کړی بیا تلی دی. دا ته څنګه انسان یې؟ نوجوان هلکې بې واده هلکې دومره په تا باندې د الله یاره ده؟ هغه وینا زه نه شم کوی. هلک د دې ځای نه ووتو لاړ خپل کور ته د الله په دربار کې پرېوتو وی جوړل وی جوړل وی جوړل الله دا ګناه راته معاف کړه الله تا راته د یو بدکارې ښځې مخ وخو الله ما معاف کړه. الله اوس د دې زنانه په زړه کې یو خبره پرېوتله. ګورئ زنانه په زړه کې یو خبره پرېوته دا هلک چې لاړ د زنانه په زړه کې دا خبره پرېوته چې دې نوجوان هلک ته وګوره بې واده هلک ته وګوره د هغه په زړه کې دومره د الله یره ده او زما په زړه کې د الله یره نشته دی تا زه ولې د الله نه نه یېرېږم؟ یاره دې خبرې په زړه کې لږه څه کړله ملامته کړله فیصله یې وکړه زم توبه وباسم زم زه درته وایم د نیکانو خلکو سره کینئ د نیکانو خلکو سره. اوس د دې ښځې د دې نوجوان هلک سره لږ غونته کې ټایم د صحبت وشو کنه یو پنځه منټه ورسره صرف کېناستله. هلک هم راغلی و د بدکارۍ په نیت پاندې خو واپس دې نه لاړ. هلک نیک هلک و بدکاره ښځه چې د نیک هلک سره کېناسته د هغې ژوند څنګه بدلېږي ګوره. وته د نیکانو خلکو سره بعضې اوقاتو کې هسې د دوی مجلس ته ځئ هسې د دوی سره ناسته کوئ چې د دوی سره دې ناسته کول ګوره ستا به ژوند بدلېږي. ښه د دې ښځې هم د زړه دنیا بدله شوه ملامته شوه چې دا زه څه کومه او د کوره را روانه شوله. وی ځم چې موسی علیه الصلات وسلام ته ووایم چې الله تبارک وتعالی ته وفرمایي چې ما معاف کړه زه توبه وباسم. اوس دا راغله نو موسی علیه الصلات وسلام خپل قوم ته بیان کوي وعظ او نصیحت کوي. نو دې زنانه یو سړي ته وویل وی ته لاړ شه موسی علیه الصلات وسلام ته ووایه چې پلان کوي راغلی ده. څوک راغلی ده؟ پلان کوي راغلی ده او ستا سره میلاوېدل غواړي. دا خو مشهوره ښځه وه تمامې دنیا پېژندله. الله وله حسن هم ورکړی و مال هم ورکړی و او بل داره چې بدکاري به هم کوله. نو څومره غټان خلک وو چې هغوی پېژندله. نو دا بعضې خلک هم په سوال جواب باندې نه پوهېږي په سوال جواب و ته ورته ویل که دا خبره هلته داسې وکړه نو چې هغه لاړ شي نو داسې ورانه اجاړه به یې وکړي چې بس اروغه خبره به لسه کې ورانه کړي. نو هغه سړی هم داسې و هغه هم لاړ موسی علیه الصلات وسلام بیان کوي او دی ورته وی وی پلان کوي راغلی ده ستا سره یې کار دی ستا سره یې کار دی. اوس هغه تمام خلکو پېژندله. موسی علیه الصلات وسلام له الله ډېر جلالي شان ورکړ غوسه به ډېره سخته ورتله. نو موسی علیه الصلات وسلام وویل چېره زه اوس بیان کوم او ده به بیان په دوران کې ماته وي چې پلان کوي ښځه ستا سره ملاوېږي خو ټول خلک پېژني. نو دا خلک به زما متعلق څه وایي چې ښا د هغې د موسی علیه الصلات وسلام سره کار دی د هغې د موسی علیه الصلات وسلام سره کار دی. نو موسی علیه الصلات وسلام هغه کس ته وي ورک شه هغې ته وایه چې نه میلاوېږي تا سره زه لړکېږه لړکېږه ستا سره هغه نه میلاوېږي. دا خبره یې وکړه هغه کس راغې وی ته خو د موسی علیه الصلات وسلام ډېر زیات بدې شي ډېره زیاته ناخوښه یې په هغه خو ستا نوم بد ولګېده چې ما ورته پلان کوي ستا سره میلاوېږي ډېرې بدې نه دی تا ته وویلې. هغه په جړا شوه وی زمانه به بالکل نفرت کوي ځکه زه ډېره ګناهګاره یم هغه د زمانې پیغمبر دی او زه یو بدکار یم هغه به زمانه ولې نفرت نه کوي. په جړا شوه واپس را روانه شوه کور ته راغله جاړي چې زه څه وکړم زه توبه څنګه وباسم جاړي کور ناسته ده. په دې کې موسی علیه السلام چې بیان ختم کو کنه د الله تبارک وتعالی د طرف نه ورته وحی وشو دا ښځه په دې دوران کې چې په کور کې ناسته ده په جړا سر ده د بار نه ورته ور وټکېده بار نه ورته دروازه وټکېده. ښځه اوس دروازه نه کولاوي دروازه نه کولاوي ځکه هغې ته پته وه چې بیا به څوک بدکارې له راغلي بیا به څوک بدکارې له راغلي یاره خو زه ورته وایم چې ما دا کار بس کړی دی خو بیا به ما مجبوره کوي پرېږدي مینا په زور به را سره بدکاري کوي او ما خو توبه ایستلې ده زه خو د توبې ځان له څه طریقه ګورم چې الله مې توبه به څه طریقه قبول کړي. ښځې دروازه نه کوله ولا بار نه بار بار دروازه ټکېږي بار بار دروازه ټکېږي. زنانه په یاره یاره لاړه چې زه خو هر څوک زه به ورته په خپو پرېوځم چې ما معاف کړه نوره بدکاري زه نه کوم. چې ورې کولاو کو څه ګوري چې مخامخ د زمانې پیغمبر ولاړ دی حضرت موسی علیه الصلات والسلام ولاړ دی. دا ورته حضرت تاسو زما په دروازه کې
دا خو هغه دروازه ده چې دلته ټول عمر زناکار او بدکار راځي، ماته دا ورته کوي. نن په کې د وخت د زمانې پیغمبر ماته ولاړ دی. حضرت تاسو او دلته موسی علیه الصلات والسلام ورته وفرمایل وی خورې زه او دلته وی ولې راغلی وی ځکه رالم چې کله ما هلته واز او نصیحت بس کو وی الله تبارک و تعالی ما تستا پسر باندې رټن راکړه تا توبه استلی الله قبول کړی نه بلکې الله ته دومره خوښ شوی دومره نږدې شوی چې ستا پسر الله زه ورتلم ستا پسرې زه ورتلم چې موسی کومه زنانه چې راغلې و دا ماته ډېره زیاته نږدې زنانه ده هغه توبه ایسته هغه ماته رانږدې شوی ده او تا ورتله موسی داسې څوک کوي خورې ما معاف کړه زه درنه معافۍ غوښتو له راغلی ما معاف کړه الله ستا مغفرت کړی دی او زنانه خو پوه شو چې زما رب څومره مهربانه دی ما خو له الله ته سویلیم نه دي ما خو له الله ته لاس لا نه دي اوچت کړي ما له شرم راځي ما له حیا راځي زه به په کومو سترګو الله ته لاس اوچتوم زه به په کومو شونډو الله ته چې الله ما معاف کړه زه خو جاړم په زړه کې ځان خورم چې الله ما به معاف کوي څنګه ما به څنګه معاف کوي ما خو لا سویلی نه دي او بلکې زما توبه په اسمانونو کې قبوله شوې ده زما رب دومره مهربانه دی دومره مهربانه موسی علیه السلام ته واپس لاړ زنانه سوچ کوي چې یاره دا کور خو به اوس پرېږدم دا بنګله خو به پرېږدم ځکه زه خو یوه زنانه یم یوازې پاتې کېږم یو مې خادمه ده موږ دوه تنه زنانه یو موږ به د نارینه ونه ځان څنګه خلاص کړو دلته خو به هغه بدکاره خلک په هغې زوړ نیت باندې راځي دلته زه دا ځای پرېږدم ښه چې پرېږدم نو چېرته به ځم بیا به چېرته ځم ښه ځای مه چېرته به ځم په سارونو به شپې کوم فکر ورته راغی چې یاره کم نوجوان هلک چې دلته راغلی و بیا د هغه د وجې نه زما ژوند بدل شو زه م هغه له ځمه پیدا کوم هغه ته به وایم چې زه به ستا خادمه یمه زه به ستا خدمت کوم خو ما د ځان سره پرېږدم هغه هلک له به لاړ شم او د هغه به خدمت کوم چې د کوره ووته تپوس یې کوه هغه نوجوان هلک کم ځای دی علامات ښودل حتی تر دې پورې چې هلته یې ځان ورسو چې ځان یې ورسو وی پلان کوي کم ځای دی وی دغه یې کوټه ده په دې ځال په عبادت کې مشغول وي وی ښه دې چې دروازه وټکوله او هلک چې دروازه کوله وکړه او دې ته یې وکتل چې او دا خو هغه زنانه ده چې کومې زنانه له زه بدکارۍ لتلی وم دا خو هغه زنانه ده چې زما ټول عبادت یې ماله خراب کړی او زما د فکر او د ذهن نه نوتله دا بیا دلته راغلی ده ویرید دا لک چې دا ځل په ما پسې کور ته راغله او دا ځل مې د ایمان نه خلاصوي دا ځل مې د ایمان نه خلاصوي هلک د دې یرې د وجې نه چې داسې وکتل چغې وواله په ځمکه راتاو شو بې هوښه شو دوی وړکه وروړکه هغه سا ورکړې وه او فات شو په دغه ځای باندې په دغه ځای وفات شو الله بس خاندان والا تم ډیر لوی تکلیف ورسېدو خزم ډیره زیاته خپه وه چې د چا خدمت له راغلی وم اخو رانه لاړ رخصت شو او ما خو خبره خبره مونږ کړه چې سره راغلی ما زما خو د زړه دنیا بدله شوې ده تپوس یې وکړو یاره د دې الک نور څوک شته دی وی او یو ورور شته دی وی زه دلته پاتې کېدل غواړم وی ټیک د مونږ به د هغه نه تپوس وکړو که ستا سره نکاح کول غواړي ځکه دې ښځې ورته خپل ټول تفصیل بیان کړو چې ګوره زه یو مشهوره بدکاره پاتې شوې یم خو اوس مې توبه ایستلې او د دې الک د وجې نه دا کوم چې وفات شو دا هغې نه یې تپوس وکړو د هغې ورور نه وله هغه ورته وی ټیک شو اگر چې دا یو مخکې یو بدکاره ښځه پاتې شوې ده خو چې اوس یې توبه ایستلې نو زما قبول ده زما قبول ده د هغه سره یې نکاح وکړو تاریخ کې لیکلی شوی دی چې د دغې ښځې اووه زامن پیدا شو او دا اووه واړه د بني اسرائیلو اولیا وو اووه زامن یې د دغې هلک نه پیدا شو اووه واړه د بني اسرائیلو کې لوی لوی اولیا وو د دې واقعې نه مونږ ته دوه خبرې معلومې شوې یو خو دا چې زما رب څومره مهربانه دی او دویم دا چې د نیکانو خلکو په صحبت کې کینئ د زړه دنیا خو به بدله شي.